مرستندوی لنډه کیسه. په ظاهره خو د جیونیر میک فارلینډ په مړینه ټولو کلیوالو افسوس کړی و، خو دا چې ولې مړ شو هیچا هم پرې غوږ نه و ګرولی، څوک یې په کیسه کې هم نه و. مقصد مې دا دی لکه څرنګه چې په کلیواو بانډو کې د یوې وړې خبرې نه لویه هنګامه جوړیږي، داسې ونه شول. جونیر میک فارلینډ یو داسې ځوان و چې هر چاته به یې د مرستې لاس ورغځاوه، که د چا به خوښه وه او که به یې خوښه نه وه، خو ده به له لاسه کار اخیسته. د جونیر مرسته داسې وه چې ځینې وخت به د خدمت پر ځای زحمت شو. مثلا که به یې ولیدې چې د ده خواته را روان یې، ناڅاپه به یې له ځانه پاڅېده تر څو ځای درته پرېږدي، خو په دې ناببره به پاڅېدو به یې سر له یو بل چا سره ټکر شو، د هغې بیچاره له لاسه به یې د چایو پیاله چپه کړه. که به یو داسې څوک ولیده چې له بازاره روان دی او په لاس کې سودا راخیستې ده، په تک شنه زور به یې دا سودا در څخه واخیسته چې راوړه زه به یې در سره واخلم. که به دې ورته وویل چې وسړیه زه یې خپله وړی شم، لاس به یې در سره پرې لګوه چې زه یې در سره اخلم. حتی ځینې وخت به د دې سودا کڅوړه وشلېده، ټولې مڼې یا مالټې به دې په لاره کې ټیټ شوې. که به د ماتې کېدو کوم نازکه شی یا مثلا هګۍ راخیستې، په دې کش و ګیر کې به ټولې درنه ماتې کړې. اوس خو به تاسې پوه شوي یاست چې هغه څه ډول مرسته کوونکی و. هغه له دې سره مینه درلوده چې په هر ډول وی د نورو لاسه کار واخلي او د خلکو خدمت وکړي، خو په ځای د دې چې خدمت وکړي ستونزه به ترې جوړه شوې وه، د دې به پرې چورت هم خراب نه و. د تېرې میاشتې خبره ده، د واټ په غاړه پلي روانه ومه، د شا له خوا مې د زړه فورډ موټر د بریکونو وچ غږ واورېده. دا د جونیر د موټر غږ و. له ویرې د نږدې کور په اغزنه جنګله ور وختم. ته اوس خپله فکر وکړه چې زما په څیر د یوې بوډۍ ښځې لپاره به څومره د تکلیف خبره ده. دواړه لاسونه مې په اغزنو سیمانو کرښې او ژوبل شول. زما همدغه 2 جوړې ښې جامې وې چې یوه یې څو ځایه په سیمانو وشلېده. کتابونه مې هم په خټو ککړ شول چې تازه مې له کتابتون څخه راخیستي ول، خو سره له دې هر څه یې بیا هم په موټر کې کېنولم. ما خو درته مخکې خلاصه کړه، له هغه سره ټینګېدل بې ګټې وو. که به پلي ولیدې په وچ زور به یې موټر ته خېژولې. که به دې ورته وویل چې وه هلکه زه لږ منډه وهم، ورزش کوم، ته ځه، غوږ به یې درته نه ایښوده او په زور به یې موټر ته پورته کولی. جونیر څه ډېر ښکلی ځوان نه و، خو ډېر بدرنګه هم ورته نه شو ویلی. په ښوونځي کې به یې ښې نمرې اخیستې، هېڅکله به یې له چا سره شخړه نه کوله. لږ ویونکی او د ښه خوی څښتن و، تل به یې له خلکو سره مرسته کوله. خو سره د دومره ښېګڼو بیا هم په کلي کې څوک دوست نه و. هغه چې نوی ځوان شو، د کلي له 2-3 نجونو سره یې د ملګرتیا هڅه کړې وه، خو یوې هم ورته د هو ځواب نه و ورکړی. ټولو یې غوښتنه رد کړې وه. زه فکر کوم د هغه مور او پلار غوښتل له هغه یو بریالی انسان جوړ کړي، خو نه پوهېږم ولې، بلکې د کلي خلک هم په دې نه پوهېدل، ځکه مور او پلار به یې د زوی په اړه ډېر نه غږېدل. هغوی به هېڅکله جونیر په خپلو حماقتونو نه رټه او نه به یې د هغه په کړنو نیوکه کوله. هغوی یو بل ډول په خپل کار کې مصروف خلک وو. په اونۍ کې به یو ځل چرچ ته تلل، لمونځونه به یې کول، نور په خپلو ورځنیو کارونو بوخت وو. د جونیر پلار په بازار کې د ودانیزو توکو یو پلورنځی درلوده. مور به یې د کور په چارو اخته وه. هغوی یو ډول سوله غوښتونکي، غلي او مذهبه خلک وو. جونیر چې 25 کلن شو، نو مور او پلار یې یو بل پسې له دې نړۍ سره په مخه خوا وکړه. د دواړو د مړینې ترمنځ یوازې د 3 میاشتې فرق و. د پلار دوکان جونیر ته پاتې شوی و. د کلي له خلکو یې مور او پلار هېر شوي وو، لکه هېڅ چې لیدلی نه وي. که به د چا په یاد راتلل هم، نو جونیر یې د یادګار په شکل تر شا پرېښی و. په جونیر کې د مرستې جذبه دومره زیاته وه چې خلکو د نورو سره له مرستې کولو بیخي لاس اخیستی و، او دا کار یې یوازې همدا ته پرېښی و. هغه به په هره غونډه د چرچ، په هر مجلس، دعوت او تبلیغ او د ښوونځي په غونډو کې هم پوره ونډه اخیسته. په دې ډول بنډارونو کې به یې انعامونه هم ورکول.
د هغې نامونه به اکثره د هغه د خپل دوکان توکي وو، مثلا خټکي، پلاستیکي نلونه، جاروګانې او دا ډول نور شیان. هر چا کولی شول د غونډو د اعلان پاڼې د هغه د دوکان په هندارو ولګوي او د بسپنې صندوق د هغه په دوکان کې کیږي. هیڅوک یې نه منع کول. هر یک شنبه به چرچ د مذهبي سندرو محفل جوړېده. د جونیر غږ به پکې له ورایه معلومېده. د مجلس په پای کې به یې د پادري یا ملا لپاره بسپنه راټولوله. دی په ټولو قطارونو ګرځېده. د چرچ خادم هنري به د نشې له امله د پاسېدو نه و. ټول به په چرچ کې جارو وهله. زه به یې څه درشمارم، خو دومره به درته ووایم چې که خدای خدمتګار ورته وویل شي مناسبه به وي. د کلي شمال خواته یو متروکا درنګ یا کان له ډیره وخته یو خطرناک ځای ګڼل کیږي. خیرنې اوبه پکې ولاړې دي. دا دومره خیرنې اوبه دي چې د کلي کوچنیان هم پکې نه لامبي، خو سره له دې بیا هم د کلي کوچنیان او ځوان دلته د ساتیرۍ لپاره راځي. تاسې خو پوهیږئ چې کوچنیان څومره شیطانان وي او په تیره بیا د کلي. د جونیر مړی د دې متروکا درنګ په خیرنو اوبو کې لیدل شوی و. کله کله به زه هم د دې متروکا د رنګ سیل ته ورتلم. د دې د رنګ په خوا کې د او ریکارډي اوسپنلیکه تیره شوې وه. د اورګاډي اوسپنلیکه تیره شوې وه. د دې لیکې په بل اړخ کې د بیرو په ډول یوه میوه کیږي. ځینې وخت دې میوې د ټولولو لپاره د غلطه ورځم. اکثره د دې د رنګ شاوخوا د شربتونو او سګرټو تشې کوټې وینم چې سیلانیان یې غورځوي. دا په دې دلالت کوي چې واړه او ځوانان دلته راځي او اوزګار وخت دلته تیروي. خو کله چې زه هلته ورځم ډیر لږ له خلکو سره مخ کېږم. په دغه ورځ د نیلی پارکر د جنازې په مراسمو له ګډون وروسته را روانه وم. یو چا راته ویلي و چې کوچنیانو د جونیر مړی د متروکا د رنګ په خیرنو اوبو کې پړمخې پروت لیدلی و. هغه له 2 ورځو راهیسې نه ښکارېده. دوکان یې هم بند و. د نیلی پارکر په جنازه کې هم نه و. خلکو د هغه له نشتوالي یو ډول آرام احساساوه. د چا ورته ډیر فکر نه و، خو مړین یې زموږ د کلي چاپیریال یو څه غمجن کړی و. ځکه ایله اوس د نیلی پارکر د جنازې او تدفین مراسم پای ته رسېدلي وو چې د بلې جنازې خبر راغی. د نیلی پارکر مړینه ډیر د تعصب وړ وه. هغه د خپلې باغچې شاته پټي کې د الوګانو په رایستلو بوخته وه چې له مار سره مخ شوې وه. مار یې له لاسه تاو شوی و. هغه بیچاره بې له هغې د زړه ناروغي وه. ښه چاقه وه. پرهیز خو یې بیخي نه پېژانده. په ډېر خوراک ورځ له بلې چاقې ده. تر څو یې مار له لاس څنډ را څنډه په لوڅو پوڅو یې ځان د کور انګړ ته ور رساوه. له ویرې د زړه دردېدلی و. عجیبه خو دا وه چې مار چیچلې هم نه وه. د کلي کوچنیانو د مار ډېره لټه کړې وه، خو د چا خبره ځمکه وچاوده او مار پکې غایب شو. زه له نیلی پارکر سره ډیره جوړ نه وم. بدبخته ډیره په ځان غوره وه. زه ورته د لارې خلی هم نه ښکارېدم. خو په کلي کې که د یو څوک ډیر بد هم راسي په غم او ښادۍ کې به یې ضرور ګډون کوي. زه هم همداسې وم. 2 اونۍ مخکې زما زوړ او بې ضرره سپی په زهر وژلی و. هغه بیچاره دومره بې ضرره و چې له ځانه یې مچان هم نه شول شړلی. ما ورته په ډاګه ویلي و چې زما سپی دی وژلی. د هغه راته له غوسې سره سره اوښتې وه او په چیغو یې ویلې چې ما نه دی وژلی، خو زه په ټوله خبره وم. څه وخت مخکې هغې په چرچ کې ټولو خلکو ته ویلي و چې د کلي سپي یې د الوګانو فصل ته زیان رسوي او ډیر ژر به یې علاج وکړم. امکان لري سپی به هم هلته تللی وي، خو د دومره وړې ګناه په بدل کې د هغې وژل او بیا زما خو په دې نړۍ کې د هغه بیچاره نه بغیر بل خواخوږی هم نه وه. ما خو مخکې وویل چې زه یوه بوډۍ ښځه یم، خو دومره بې لاسو او بې پښو هم نه یم. ګرځم د کور او صحرا کارونه کوم. زما صحت بیخي ښه دی. خلک نه پوهیږم چې زه به د څو کلونو یم، ځکه خلکو ته اوس زما وړوکوالی ور یادیږي. زه چې به څه وخت زیږېدلی یم.
زما پلار د پخواني زمانې د پادریانو په څیر ګرځنده سړی و. تل به په سفرونو روانو، خلکو ته به د عیسویت تبلیغ کاوه. دا ډول خلک ځانونه د خدای رښتوني او نیک بندګان ګڼي. د خلکو د پوره باور لپاره 3-4 ماران هم په غاړه کې اچوي ترڅو خلکو ته وښایي چې بې څه نه دی. دا پیخي مادریان هم کوي، خو د دوی مقصد بیل او د هغوی بیل وي. دوی خلک دین ته راجلبوي. د ګرمۍ په رخصتیو کې به زه هم په دې تبلیغي سفرونو له پلار سره ملګری وم. ما هم د مارانو دا زده کړې وه. ماران په مې رانیول. یوه ورځ د بیرو د ټولولو لپاره تللی وم. د متروکا د رنګ سره مې د مارانو یوه ځاله لیدلې وه، خو اوس مې ورسره غرض نه و کړی او نه مې پرې څوک خبر کړي وو. زما سپی چې مړ شوی و نو له ځان سره مې دا جوړه کړې وه چې د نیلي پارکر څخه به ضرور د خپل سپي د وژنې قسط اخلم. زما هرګز دا زړه نه و چې هغه دې مړه شي، خو د هغې په مړینه مې افسوس هم ونه کړ. یادونه وړ یې بولم کله چې مې هغه مار په کڅوړه کې واچوه او د هغې متروکه د رنګ په خوا روانه وم. له بده مرغه چې جونیر له کومې را پیدا شو. زما په شا یې کڅوړه لیدلې وه. د هغه دا باور ګوندې بیرې مې ټولې کړې دي. ما خو درته ویلي وو چې په هغه کې له نورو سره مرستې کولو مینه لیونۍ وه. زما له لاسه یې کڅوړه واخیسته. ډېر یې مې منع کړ، خو زما یې هم ونه ورېده. له مجبورۍ مې کڅوړه ورکړه. اوس د هغه حماقت ته ګوره چې د کڅوړې پلټنه یې پیل کړه. او بیا اوس نو تاسو قضاوت وکړئ د دې دواړو په وژنه کې نو زما څه ګناه ده. پای د دغه لنډې کیسې څخه دغه هدف اخیستی شو چې مرسته وکړئ، خو په صحیح شکل. خپله مرسته په دغسې یو شکل مه کوئ چې نورو ته د ازار سبب وګرځئ.